محترم لیدونکو سلام لی یک څخه د لسو بجو خبری ټولګي ته ښه راغلاست. په کندهار ولایت کې لسګونه تنه د ناپېژندو وسلوالو لخوا تښتول شوي. یو امنیتي چارواکی چې نه یې غوښتل نوم یې واخیستل، ویلي چې ناپېژندو وسلوالو دوه ورځې مخکې د نورک ولسوالۍ لسګونه تنه اوسېدونکي له ځان سره بیولي. سرچینې زیاته کړې چې دغه لس تنه له دولت سره د مرستې په تور نیول شوي. د کندهار ولایت چارواکو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. ولسمشر حامد کرزی له واشنگتن پوست سره د مرکې په ترڅ کې د امریکا له حکومت څخه خپله ناخوښي څرګنده کړې. نوموړي ویلي چې په افغانستان کې جګړه د دغه هیواد د ګټو په پام کې نیولو سره نه ده ترسره شوې او د افغانستان خلک په داسې جګړه کې وژل شوي چې زموږ نه وه. ولسمشر حامد کرزی زیاته کړې چې د امریکا لپاره به ښه وي چې امنیتي هوکړه لیک زما له ځایناستې سره لاسلیک کړي. په دغو خبرو کې ولسمشر حامد کرزی د ملکي وګړو د مرګ ژوبلې په اړه په تېره بیا د امریکایي ځواکونو په عملیاتو کې خپله ناخوښي څرګنده کړې. په همدې حال کې ولسمشر کرزی د لوګر ولایت د لوګر مرکز پل عالم د بابوس په سیمه کې ترهګریزه پیښه په کلکه اغندلې. پرون په دغه سیمه کې د یوه موټر بم چاودنې له امله دوه ښځې او دوه ماشومان وژل شوي وو. په دغه پیښه کې نه تنه ترهګر چې یو شمیر بهرنیان وو هم وژل شوي وو. د ارګ لخوا په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې ولسمشر حامد کرزی په دغه پیښه کې د ملکي وګړو پر وژنې باندې د خواشینۍ په څرګندولو سره هغه د پردیو کار بللی چې نه غواړي د افغانستان خلک په سوله کې ژوند وکړي. د کونړ د غازی آباد برید په اړه د لوی درسي څېړنو ونه کړای شول چې د ملي امنیت شورا قناعت ترلاسه کړي. د دغې شورا په غونډه کې ټینګار شوی چې د دغې پیښې په اړه باید ډېرې څېړنې وشي. دا ټاکنو د کمیسیون د امنیت مشر هم د ملي امنیت شورا کې د یو مشخص نومان په ګټه د یو شمیر رسنیو د نامناسبې ونډې په اړه اندېښنه څرګنده کړه. په دغه غونډه کې د اطلاعاتو او فرهنګ له وزارت څخه غوښتل شوي څو د رسنیو په خپرونو کې د بې پریتوب د خوندي والی پاړه مشخصه پالیسی جوړه کړي. په دغه غونډه کې په خیبر پښتونخوا کې د برېښنا د اسو د بندو جوړولو پاړه هم خبرې وشوې او هغه یې له نړیوالو قوانینو سره په ټکر کې وباله. تر اوسه یو شمیر دولتي بنسټونه د ملي ستندرد د ادارې په څیر د پریماګون نفتي توکو ته د پلورلو اجازه ورکوي. د افغانستان د نفتو او غازو د شرکتونو ټولیزه ټولنه وایي چې سره له دې چې د وزیرانو شورا د پریماګون تیلو واردات منع کړي دي، خو د ستندرد ملي اداره د پریماګون تیل د 80 تیلو په نامه د پلورلو اجازه ورکوي، هغه څه چې د ستندرد د ملي ادارې نه مني. د پریماګون د تیلو جنجال اته میاشتې دوام وکړ. هغه تیل چې له زهرجنوالي څخه یې ټولو په تیره بیا سوداګرو ډیر شکایت درلود. په پایله کې د روان کال د کپ په 15مه د وزیرانو شورا د پریماګون د تیلو واردات بند کړل. دغې شورا دغه راز د ملي استاندرد ادارې ته درې میاشتې وخت ورکړی څو د هغه شرکت کار چې د اسلام کلا، تورغونډۍ، نیمروز او شیرخان په بندرونو کې نفتي توکي ازمایي بند کړي. اوس د افغانستان د نفت او غازو ټولنې د وزیرانو شورا د دغې پریکړې هرکلی کړی. د دغې ټولنې په باور هغه شرکت چې نفتي توکي د هیواد په بندرونو کې ازمي د تیلو له هر واګون څخه 680 ډالر اخلي. په داسې حال کې چې د پریماګون په څیر بې کیفیته تیلو ته یې د وارداتو اجازه ورکوله. د ستاندرد ملي اداره دمګړي د پریماګون تیلو ته د پلورلو اجازه ورکوي. یک مقدار تیل را که قبلا آمده در حدود 20,000 تن 18,000 تنه که در ذخایر وجود داره، او را اداره امی شرکت جمع اداره استاندارد افغانستان برش مجوز میده که این تیل مواد یعنی در مکسر از یا از طرف میده از طرف میکشه میگه تیل 80 شد. ما اعتراض ما این است که چون پریماگون در افغانستان تصفیه شده نمیتونه، به تیل 80 تبدیل شده نمیتونه، در این مورد اسناد کافی وجود داره، اسناد تکنیکی وجود داره، لحاظا همین مجاوزه را که میتن غیر قانونی است. خود استاندارد ملی اداره دغه خبری ردوی او وایی چه دغه اداره یوازی ده تیلو نویت تثبیتوی او اساسی ونده نلری. این نمونه ها راجع میشه به اداره ملی استاندارد که در تثبیت خانه چون این پروسس صورت گرفته
تیل پریماگونی که وارد شده اینا تحت پروسس قرار گرفته و از این تیل پترول 80 تولید شده. فعلا شما این را تثبیت بکنید که آیا واقعا پترول 80 است یا نه، که بعد از اینکه در لابراتوار تست میشه باز در صورتی که این مطابقت داشت با استاندارد 80 ما بر ازو اجازه میدیم که بله پترول 80 است. دی نفتی مواد و زیرم و برخه که نگده 4 میلیارد دلار پانگونه شوه. د وزیرانو شورا د پریکړې له مخې له درې میاشتو وروسته د نفتي توکو شرکتونه نشي کولی چې له ای دو نوي کچې ټیټ تیل هیواد ته وارد کړي. او د امریکا په لاس انجلس کې د اوسکار سینمایي جایزې د شپږتیایمې دورې مراسم ترسره شول. د کلوب مشتریان دالاس ګورکوال سټریت دولس کاله بردګي او کلا برداري په نوم فلمونه د 2014 کال د اوسکار جایزې لپاره نومول شوي وو. تر اوسه د ښه مستند فلم، لنډ مستند فلم، لنډ داستاني فلم، ډیر ښه لوړ انیمیشن، لنډ انیمیشن، د ویښتانو ښه آرایش او د جامو طراحۍ په برخه کې د دغې جشنوارې جایزې ویشل شوي دي. محترم لیدونکو دا ولې یک څه خاطر دې د موروستي خبرونه علامه التیامو مننه.